أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Start with the name of God, the most gracious, the most merciful. Dear friends, Assalamu alaikum, I am fine. I hope you will be fine too. May God bless you. گرانو کتونکو گرانو ریدونکو امید لرم چې ښه به یې نننی کلاس زموږ د انسیکټس اینډ ریپټایلز په باره کې دی مطلب چې څومره کیړې مکوړې دي یا حشرات دي د هغې په باره کې به نن کلاس اخلو یو ځل ورته بیا وګورئ انسیکټس اینډ ریپټایلز کیړې مکوړې یا حشرات لاندې ګورئ بټر پلای بټر پلای چې کومه دی نو دې ته په اردو کې تیتلي ویلی کېږي کومې ته چې تاسو په پښتو کې تارزکې وایئ لاندې تاسو ته به دې پکچر ښکاري په انګلیش کې دې ته بټر پلای وایي په اردو کې ورته تیتلي ویلی کېږي او په پښتو کې ورته تاسو تارزکې وایئ ښه بیا مخکې ګورئ پلای یا هاوس پلای کمی دیش پردو کی مک کی ویلے کی گی اور تاسو دا پا پختو کی مچ وائے نو دیتا پا انگلیش کی پلائی ہوں میرے کی گی اور تاسو دا ہاؤس پلائی ہوں میرے شئی بیا مخ کی دے واسپ واسپ چکا مدے نو دیتا پردو کی برڈ ویلے کی گی کمی دیش تاسو پا پختو کی مچے وائے پا انگلیش کی دیتا واسپ ویلے کی گی اور پردو کی وطا برڈ ویلے کی گی بیا مخ کی دے انٹ دیتا اینٹ ہوں وی او آنٹ ہوتا ہوں میرے شئی ٹھیک دا دیتا پردو کی چوینٹ وی رکھی گی کمی تیجی تاس پر بختو کی میگے وائے بیا مخ کی دے ہانی بی ہانی بی چی کم دین دیتا پردو کی شاہت کی مکھی ہوئی کمی تیجی تاس پر بختو کی دے شاہتو مچے وائے پر انگلیش کی دیتا ہانی بی وی رکھی گی بیا مخ کی گو رہی کیٹر پیلر دیتا پردو کی سنڈی وی رکھی گی کمی تیجی تاسو پا بختو کی پیشو گئی وائے او پا انگلیش کی دیتا کیٹر پیلر ویلے کی گی بیا مخ کی دے کریپ نو دیتا پا اردو کی کیکڑا ویلے کی گی کمی تیجی تاسو پا بختو کی ونڈر وائے لاندی تاسو پلی پیکچر کاری پا انگلیش کی وطا کریپ وائی پا اردو کی وطا کیکڑا ویلے کی گی او بختو کی وطا ونڈر وائی بیا مخ کی دے سکورپین نو دیتا پا اردو کی بیچو ویلے کی گی او پا پختو کی وطا تاسو لڑم وائے او پا انگلیش کی دیتا سکورپین یا سکوپین ویلے کی گی بیا مخ کی گو رہی پلی دا سنگ ویلے کی گی پلی نو دیتا پا اردو کی پیسو ویلے کی گی او پا پختو کی وطا لان دیمانم لکن لیتا اس تو مخامخ کاری پا انگلیش کی دیتا پلی ویلے کی گی بیا دے لاؤس یا لائس لاؤس سنگولر دے او لائس پلورل دے دیتا پا اردو کی جو ویلے کی گی پا پختو کی وطا معنوم لکن لے نو دا دے والا نیسٹے چکم ای ایک نیٹ نیمپ او ایڈلٹ میچے اور مخاوق تاستو بلی پیکچر خکاری بیا مخ کی دے ارت وارم نو دزمہ کی چکم ای سادہ چی جائے نو آگیتا پا انگلیش کی ارت وارم ویلے کی گی او پا اردو کی وطا زمین کا کیڑا ہوئی بیا مخ کی دے کریکٹ نو کریکٹ چکم ای نو دیتا پا اردو کی چنگر ویلے کی گی کمی دیچ تاس پا بختو کی کیڑے وائے او پا انگلیش کی وطا کرکیٹ ویلے کی گی بیا مخ کی دے بیٹل کمی دیچ پا اردو کی بوندرا ویلے کی گی او تاس وطا پا بختو کی گنگٹ وائے او پا انگلیش کی دیتا بیٹل ویلے کی گی دا سنگ ویلے کی گی بیٹل بیا مخ کی دے سینٹی پیٹ نو دیتا پا اردو کی کنگ جورا ویلے کی گی کمی دیچ تاس پا بختو کی زمزوائے او پا انگلیش کی دیتا سینٹی پیڈ ویلے کی گی لان دیتا اس تبری پیکچر کاری بیا مخ کی دے سنیک لاؤ بتا اس پیچنے دیتا پا اردو کی سامپ وائی ٹھیک دا کمی دیتا جتا اس پا بختو کی مار وائی او پا انگلیش کی دیتا سنیک ویلے کی گی پا اردو کی وطا سامپ ویلے کی گی او پا بختو کی وطا مار ویلے کی گی بیا مخ کی دے کوبرا یا سرپنٹ دیتا پا اردو کی اجدہا سامپ وائی تاس وطا پا پختو کی اجدہا مار وائی بیا مخ کی گو رہی بیا دے بوا ٹھیک دا نو دام تے ماری او قسم دے غیتا پا اردو کی اجدہا سامپ وائی ٹھیک دا او پا انگلیش کی دیتا بوا ویلے کی گی بیا مخ کی دے پائر پلائے دیتا پا اردو کی جگنو ویلے کی گی کمی تے جتاس پا پختو کی گنگٹ وائی دام تے گنگٹ یا قسم دے دیتا پا انگلیش کی
پایل پلای ورکی ګیلان د تاسو به پکچر ښکاری بیا مخکې د پراګ د دې بوردو کې مینډک وای کومې ته چې تاسو په پښتو کې سینډه خوای او په انګلیش کې د تا پراګ ورکی په اردو کې تا مینډک ویل کیږي بیا مخکې د ګراس هاپر د دې ته بوردو کې ټډا ویل کیږي کومې ته چې تاسو په پښتو کې مولا خوای او په انګلیش کې تا ګراس هاپر ویل کیږي لاندې تاسو به پکچر ښکاری بیا مخکې د لوکست نو دا هم د ملخ یو پیسم دی دې ته هم په اردو کې ټنډا ویل کیږي او په انګلیش کې دې ته لوکست ویل کیږي دا څنګه ویل کیږي لوکست بیا مخکې د ایګوانا دا څنګه ویل کیږي ایګوانا نو دې ته په اردو کې کیرلا ویل کیږي کومې ته چې تاسو په پښتو کې کیربوړی وایې او په انګلیش کې دې ته ایګوانا ویل کیږي بیا مخکې د لیزرد یا هاوس لیزرد نو دې ته په اردو کې چبکلی ویل کیږي او په پښتو کې ورته چمچکی وایي ټیک ده نو دې ته دا دواړه نومونه ویل کیږي لیزرد یا هاوس لیزرد بیا مخکې د سلک ورم یا بومبکس نو دې ته دا دواړه نومونه ویل کیږي او په اردو کې دې ته ریشم کا کیړه وایي کومې ته چې تاسو د ریشمو چینجی وایي مخکې د سپایډر نو دې ته په اردو کې مکړی ویل کیږي کومې ته چې تاسو په پښتو کې جولا وایي او په انګلیش کې دې ته سپایډر ویل کیږي دا څنګه ویل کیږي سپایډر بیا مخکې د وایپر نو دا هم د یو اژدها مار قسم دی مخامخ تاسو ته به پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته وایپر ویل کیږي دا څنګه ویل کیږي دا ویپر نه ویل کیږي دا ویل کیږي وایپر بیا مخکې د ټرمایټ نو دې ته ټرمایټ هم وایي یا وایټ اینټ او په اردو کې دې ته دیمک وایي لاندې تاسو ته به پکچر ښکاري په انګلیش کې دې ته ټرمایټ یا وایټ اینټ ویل کیږي بیا مخکې د کارپش نو دې ته په اردو کې میٹھی پانی کا مچھلی وایي مطلب د خوږو اوبو مئی ٹھیک ده او په انګلیش کې دې ته کارپش ویل کیږي بیا مخکې ګورئ دا هم د مئی یو قسم دی چې دې ته په انګلیش کې کارټ یا کارڈ پیش ویلے کی گی او پا اردو کی ہوتا کارڈ مچھلی ہوئی پا انگلیش کی دیتا کارڈ یا کارڈ پیش ویلے کی گی بیا وقت کی دے ٹراؤٹ پیش نو دیتا پا اردو کی ٹراؤٹ مچھلی ویلے کی گی کمی دے جتاز پا بختو کی ٹراؤٹ مائے وائے ٹک دو پا انگلیش کی دیتا ٹراؤٹ پیش ویلے کی گی لانی تاز تا پلے پیکچر خکاری بیا وقت کی دے ڈالپین دام دم آئی او قسم دے چی دیتا پا انگلیش کی ڈال پین ملے کی گی ٹھیک دا او پا اردو کی دیتا ہم ڈال پین مچھلی ہوئی بیا مخ کی گو رہی اویسٹر ٹھیک دا دا سنگ ملے کی گی اویسٹر ٹھیک دا دیتا پا اردو کی سمندری کیڑا ہوئی مطلب دا سمندر چینجے او پا انگلیش کی دیتا اویسٹر ملے کی گی بیا مخ کی گو رہی ویل پیش دیتا پا اردو کی دود پیلانی والا یوی مطلب شودو ورکولو والا مایه او پا انگلیش کی وطا ویل پیش ویلے کی ٹک دا لانی دستو بلی پیکچر خکاری بیا وقت کی دے سیل پیش مدام دا مایه او قسم دے دیتا پا اردو کی سیل مچلی ویلے کی گی او پا انگلیش کی وطا ہم سیل پیش ویلے کی گی دا سنگ ویلے کی گی سیل پیش بیا وقت کی دے سامن پیش په دې سامن کې دا ال سایلنډ دی په دې کې دا ال نه ویل کیږي دا ویل کیږي سامن پیش دام د مایه او قسم دی دې ته په اردو کې سامن مچھلی ویل کیږي بیا مخکې ګورئ لیچ نو دې ته پانی کا جونګ وایي په اردو کې کومې ته چې تاسو په پښتو کې د اوبو جوړه وایي مخامخ تاسو ته ښکاري په انګلیش کې دې ته لیچ ویل کیږي بیا مخکې ګورئ آکټوپس دا څنګه ویل کیږي آکټوپس دې د پوردو کې آټ ټانګو والا سمندر کا کیڑا وای مطلب اتخ پو والا چینجه او په انګلیش کې وتا اکټوپس ویل کیږي بیا مخکې د ایل پیش نو دام د مې او قسم دی دې د پوردو کې بام مچھلی ویل کیږي ټیک دا او په انګلیش کې دیتا ایل پیش ویل کیږي بیا مخکې ګورئ تورتس دا څنګه ویل کیږي تورتس دې د پوردو کې خشکی کا کیچوا ویل کیږي مطلب عام د شوی شمشته دی ته ویل کیږي په انګلیش کې تا تورټس ویل کیږي بیا د ټرټل نو دې تا پانی کا کیچو وای په اردو کې مطلب د اوبو شمشته او په انګلیش کې دی تا
تر تربیه کی ګرانی تاسو بلی پکچر ښکاری بیا ورکی ګورئ مات نو دې ته په اردو کې پروانه وی نو دا همدا تازه کې یو قسم دی دې ته په انګلیش کې مات ویلې کیږي ټیک ده او په اردو کې دې ته پروانه وی بیا مخکې ګورئ پران نو دا همدا مایع یو قسم دی دې ته په اردو کې چنګا مچھلی ویلې کیږي او په انګلیش کې دې ته پران ویلې کیږي لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته پران وی بیا مخکې ګورئ هیرنګ پیش دې ته په انګلیش کې هیرنګ پیش ویلې کیږي او په اردو کې دې ته هم هیرنګ مچھلی وی لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري په انګلیش کې دې ته هیرنګ پیش ویلې کیږي بیا مخکې دې شارک پیش دې ته په اردو کې شارک مچھلی ویلې کیږي او په انګلیش کې دې ته شارک پیش ویلې کیږي لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري بیا مخکې ګورئ جیلی پیش دا مخامخ چې تاسو ته ښکاري نو دا هم د مایع یو قسم دی دې ته په انګلیش کې جیلی پیش ویلې کیږي او په اردو کې ورته هم جیلی مچھلی وایي مخامخ تاسو ته بلې پکچر ښکاري بیا مخکې دې سنیل نو دا هم یو قسم انسیکټ دی ټیک ده دې ته په اردو کې ګونګا ویلې کیږي او په انګلیش کې دې ته سنیل ویلې کیږي لاندې تاسو ته ښکاري او په انګلیش کې دې ته سنیل وایي بیا مخکې ګورئ سول پیش دې ته په اردو کې سول مچھلی ویلې کیږي نو دا هم د مایع یو قسم دی چې هغې ته په انګلیش کې سول پیش ویلې کیږي او په اردو کې ورته سول مچھلی وایي بیا مخکې دی پایتون نو دې ته په اردو کې یک زهریلا سامپ ویلې کیږي مطلب یو زهریلا مار دی چې هغې ته په انګلیش کې پایتون ویلې کیږي لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري بیا مخکې دی ماسکیټو دا څنګه ویلې کیږي ماسکیټو نو دې ته په اردو کې مچر وایي کومې ته چې تاسو ماشه وایو په انګلیش کې دې ته ماسکیټ ویلې کیږي بیا مخکې دی هورنیټ دا څنګه ویلې کیږي هورنیټ نو دې ته په اردو کې بړ ویلې کیږي کومې ته چې تاسو ډمډماره مچھی وایو په انګلیش کې دې ته هورنیټ ویلې کیږي بیا مخکې ګورئ ډنګ بیټل نو دا هم د ګونګټ یو قسم دی چې هغې ته په اردو کې ګوبر برنګ وایي او په انګلیش کې دې ته ډنګ بیټل ویلې کیږي لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري بیا مخکې دی ډراګن فلای دې ته په اردو کې ټیډه دل ویلې کیږي ټیک ده دا هم یو قسم تازکی دی لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري او په انګلیش کې ورته ډراګن فلای ویلې کیږي بیا مخکې دی کلیم دې ته په یو ایس کې کلیم ویلې کیږي او په یو کې دې ته کلام ویلې کیږي ټیک ده او په اردو کې ورته سمندري کیړه وایي لاندې تاسو ته بلې پکچر ښکاري او په انګلیش کې دې ته کلیم ویلې کیږي یا کلام نو دا اوس هم د نن ورځې کلاس زه امید لرم چې تاسو به زموږ په کلاس ډېر ښه پوه شوي یئ که بیا هم تاسو ته څه مسئله یې نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې لیکلی شئ انشاءالله بیا به میلاویږو د بل کلاس سره اوکے بائے دلوی اللہ پامان